بلا خان بيارا هو انا رسيد لا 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 شتي ورقه سيف ها نتيرون بداس الدنيا كي جن جنبك سكون شتا نقرام نن بمال سوق مخل نرازي نن دخل سرول في الدنيا كي خود كشكو ما خود كشي نيكا نن خسري سم بنا شكري بجامون يسكري دي رازه چی ورنزدی شو از سینه درشتی خود کشی او کی ابا زان وجنی ابا نو وجنی من پاکی تختانه کی سریا تو کل پا خوده رازه استا همین روغ جورنی او خواه رازه ای ظلمو تاسو گواهو سی چیز زان پا خپل وجنم اغم دو سرور پا حالات کی ولی نا دا خدا چا خواه خواه جزان دا سرور پا حالات کی مڑ کی گنی تم دا سی غواری سنگا چی زکول غوارم آو کارا جی خوب سو کبر تا پریدی نا خالا کستام دا ارمان دی نا بیوال دا تمان چا اول تخبن ارمان پورا کار نخان جی نا اصل کی منگا خلاص کری نیدی کرا پا سرور کی دیو او دا سی غفان نکی کرا خان بیت سے کار دے جی تا سے زما دوستاں او یارانی رازا جزو بس رازا خود کشی مت کشی خط بس رازا رازا جزو رازا یار خاندی ایسی بات ویلی دا پروگرام بلک سبا تکو نلک ٹیٹ ما یار ستری ما یلا کموک تا پتا دا چی ستری ای خدا زکی دا باندی سکما چی لگ دمش ای کنا ورا کسی بورا چی خاندی راشد خاندی بچیا دا اوگر زما ملمان را گلی دی او دا بڑا خان دیخوا راشا میوزیکو لگوا اور لگو سر پا گڑا شا چی دا ورگری می خوشا دشی ولی نجی سنگا چستا سوارر دی چیلی ولی الله جار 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 الله وش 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 وسكا وسكا ابا بدو لك يدفين جاتا دي مرا اوه اوه تسوي كنا دار مخاموك دي سن وش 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 وش
کوم زم کارلا الله دې مرشوه کې باجی تم راته دعا کوا چې په پالش کې ذاتي پنځه غټم او طالب له سترګو پرېشن وکم امور زلالم د الله پامن دا مخید را راشه ګلو سي خوشاله سي الله دې ستا ټولر مانونه پوره کی قسم حب زړه وي نو ما په پتا باندې چیرې مزدوري نه وکړې ولی چې دا ورځې ستا د لوبو دي ستا د سکول ویلو دي خو زه څه وکړم مونږ ډېر زیات بېوسه یو سپورا او سپورا چې خانجی دا څوک دی خانجی تاسو سره مان دی کنه ابه گا چې راغلی او زه به تا ګړم کړم سپورا زه به ترون ته زم کپڑے بدلوم او زما دراوته نه چې مخک مخکی دی وستی په دې کوډ کو ګنې بیا بستا خیر نه وی تاسو به غمو سې چې دا زما کار دی پاسا لکا پاسا مونږه ولې کار کوې پاسا یلکا مون خانان خلک ولې لګنا وخت را پازو دا ناشته ماشته به وشتو لګا دا خان چمچه پاسا دیگه خان په نشه کې اوس په خود کې دی پاسا یلکا ته و دشتو کې ری باندې شوې په پاسا دې دا زما دې وال خو پرې اسه په خو دې په دې ځای شابه شکه اخله اخوا اخه دې څه شو دا په ماره خان په دې پوی نشو ما چې دې خان زمونږه بیګا ډېر مل مستیا وکا او ساری په دې ځای بار دکل ته مې مازه فیل شو یار ما ته وګوره دا خان چې په نشه کې نو دې سړي ډېر عزت کوي او چې نشه دې کوشي نو بیا دې سار وختي خپل عزت ولیدو بس دې اوس په ده پوی شو ما دې سره بیا په نشه کې ملاوي خټینا خټینا لخو می پکې اوس راک پیدا کو ته مخکې مخکې ګوره چې کوم ور سره راځه السلام علیکم نیکا سلام شرف او هو بل خدا جواب تو ورکا یار وعلیکم السلام وای کنه لکا دنیا سو ډنګ ده الله دشمار نه خو خبر ہوتی ده دکنه نه نیک تو یو 50 خوراکا یلکا رکشا رکشا دا نشان به ډیر بدشي ګره اوس دلته کیما کیما کوم او سپو ته دیچو رکشا نیکا خپکیګه ما سوال نه نه کوم چې اوس می کی کنه نو بیا ځغلا کوم او په سوال باندې هر سړی ګوره رټي اوس تو یا چې سوال خوشو کغلا نیکا ول دلا کنه ورګه یو ډول لګمري او بلی د سر لاندې پراټی ګوري ځالکا تخت شابه نه شایان خلق می ډیر بد شي او والله هي شي دلته جوس کی مکه مکوب او سپو ته دیچو بس پی خپانه شي ګوره زما وجود کی غو حکم نه چته به کی مکی دا یو سر منه وډو کی دی اخو که به علم نالی ته ترسی نه کوي مخه پکې که ته پکا پم نه پويږي چې 50 نه شرا کولې مت ماشي قرا باندې مخه وا کنه وا ځالکا خان ما خبر ده ته خراب شي دکې سر به ده کی ما کړی بس زمندنه ور زمندنه ګوره خو یو خبره مې یاد ساتي ګوره چې هر په هر نه ګوره انسان په انسان وازی ښا او انسان په دا ته د سیده یو کټ نه پالې شن کې ولاړې ادم څه دی اوسې دا لږ پسې دی اجي پالش پالش
فلاش فلاش اوكي انا بشوف فلاش بموت لخلي ما ترى تدوى جستاد عمر قدس كل تلوه دي مزدوره كل خونه ده سو کم خان جی پلار می مر دے او مور می بڑے دا او یو خور می دا ام پستر بڑھنگ دا اچو ستا عظمت تا سلام دے او تا غم مکاو اللہ شتا کنا اللہ با وقت راولی ستا طولی مجبوری بخط بیش انشاءاللہ خان جی آگا وابدے والا ڈیمان نوٹس دا لے گلے دے ستا سو میٹر بایا دے دا خرچہ دا لالا زمان کولج کی پنشن دے اور ما تا پیسی پکر دی تو خدا والا زا Thank you my sweet brother خان جی دا دین علاوہ دا گیس بل دا ٹیلیفون بل دا نلکی بل کدام چا منکرن نو بس بس کسی پورا تا خورا لوا لا دی ماں خراب کر یارا بدوم ربی سو بدے کئی سو قبر تبالی دان سر اوڑی د دنیا خلکو نن په کولاو وګورو زما دا اعلان واورئ نن به ماله څوک هم مخې له نه راځئ پرېږده چې نن د خودکشۍ د ارمان پوره کړم خو موږ ته ستا مرګ نه رور جانه ستا ژوند په کار دی ځکه چې تا موږ له د دوستۍ لاس راکړی دی او غند شراب په نشه کې خدای چې تاسو رالی ګنې نن زما د خودکشۍ په خیر اده وه د دې غر نه مې ښکاته ځانګلې او پرېږده سړیا په ژوند کې چې کم خوند او کمه مزه ده ستا په دې خودکشۍ کې نشته ګورې اخر نو دا زه بیا خپل ځان ولې وژنم نو ته غواسې لیونې څه زه لیونی یم تا ما ته لیونی وې یاره جي دی لیونی دی خاص د ده خو د خولې تصمیح نشته هسې هر وخت لیږی او بیا تاسره خو زمونږ ګپ ازاک دی که نه ګپ یې درسره نه ګورو ګوره نو دا خبره ده نن بیا زما مېلمانې یې بېګا له به بیا چېرې بیرې وکړو راځئ راځئ یو چې سارم بیا په دې کوبار کې خلیشه دیگه در بیر چیر علی کسی بوریا تو خبال جوتی شروع که خیلی اما هر رنگین که الله وش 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 الله جار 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 الله وش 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 الله جار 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 بچ پٹ راتا مخاند زڑ گئی میدوانی مائی دائی پتا پسے سروائی دائی بچ پٹ راتا مخاند زڑ گئی میدوانی مائی دائی پتا پسے سروائی دائی الله وش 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 الله جار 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 الله وش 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 الله جار جار جار
تاسو خپل کور دی. اصل کې تاسو سره ستاسو د ایرور یو مسله هغه په انګریزی کې څه وایي ډسکس کول غواړم. دا چې څه مسله ده چې دی هر وخت د خودکشۍ کوشش کوي؟ دا ولې خبرم په ګولي بدله خانجي بدله کې نه زما نوم خانجي نه زما نوم بډا خان دی. بډا زما ورور د دې دنیا ډېر شومپړک انسان دی. د کلي خلک یې ډېر خیال ساتي خو چې څوک دې پیسې وغواړي نو بیا د ده دپاره د مرګ خبره ده. نو د مرځی مالک دی چاله دړو پیسې نه ورکوي نو دا خودکشي ولې کوي ظالم؟ دا خو چې ځان په شرابو کې بېخوده کړي نو بیا یې مازه هم کار نه کوي. یاره بیبي زه به هم کوشش کوم ستا د دې ورور دا ځل لږ صفا کړم او د دې مزغونه دا خیالات وباس. آخو د سپي لکې ده که سل کال یې په نچه کې بنده کړي بیا هم هغه شانتي عادتونه به کوي. یاره بیبي جي د بډا خان بې کومه سي انجي لګي خو کوشش خو به پرې کوو که نه او که نه. که زما ورور دې د دې عادتونو نه واړولو نو ګس په ټولو ملک ستا احسانمند وي. ښه ده بیبي جي تاسو را خپله ده وکړئ. دا څه وایي ورته سټډي خو ما که سټډي وکړي زه به لږ دننه خارجي ته ورشم. مهرباني. وعلیکم السلام. خان جی نن جوړی د پالش په موټ کې. نه نه یار زه ستا په لاسونو کې دا پالش او برش لیدل نه غواړم. زه ستا په لاسونو کې د سکول کتاب او قلم لیدل غواړم. خان جی چې الله پاک مهربانه شي هغه به مو شي. انشاءالله انشاءالله ضرور به راځي هغه ورځ بچو. راځه کبھی خبرې خان جی دا د انساني همدردۍ یو تقاضا ده. څه مطلب خان جی؟ ته لا ماشومې په دې خبرو نه پوهېږي. دا پیسې جیب کې واچوه دا سامان دې بندوه او نیخ کور ته. ها ټیک ده خان جی. الله په امان زه لاړم. مکه بنر شوی وی لګزل مرا پاسې دی لوی لکه زما نو په عزت براوته وی مکه شابو مکه وی بچي تا خنجلې دلارې نه ته کې ورکی چې زم د غریبانو دومره خیال ساتي او ګینی مورې په نه نه وخت کې سو په چا څه پروا ساتي خدای دې خدا و باد لري سو چې زما ماشین زوی سره دومره مینا کوي او مورې رښتیا دایم راته ویل چې داسې وخت براشي زه پتا مانی کار نکوم تعلیم بدر مانی کوم. شکیلا دا خبره ته رښتیا کړې ده؟ او باجی ګل هم دا رنگ یې راته ویلي. بچی ستا چې دومره خیال ساتي او دومره مینه در سره کوي نو بیا هغه ته ووایه که نه چې زموږ د غریبۍ جونګړې ته هم کله راشي
بس ټیک دا موري زبا خنجي ځان سره خامخارا ولم ا موري خبره دی په ګل بدلا یو سړی چې زمونږ دمنه خیال ساتي نو بیا مونږ تم پکار دی چې د داسې نیکو خلکو قدر وکړو خبشي خبشي وي وي مکوا شچلو شو خبري ودي سي دنبا مارا خدای دې قر کمل چې ستندر در روانه پری وته وي دمرا خدای دې پوری والو نو ما خو کړي سمره چې ستاد دې شګي ټاکورو سي دنبا دا ګوره وي خ مکوا بد نشته من دې ټاکورو نه درکو اتره ته وي ودي سي زل وي وي او کنه نیکا څه د شه پوری والو ورت کړه ما او سستاله دې شګي ټاکور ورت کم ته غم کا وختینا دې شه پوری نه خو بدل لا وګته په دغه کوم او خاص په ګین ټګر کې بدل ځوان دوما ابله ورځ چې د خان لالا سره کم ملمانه راغلی او هغه یادو بی بی جی درغه تشبان خبره کې دا غوی خو درزه کم ترک ملګي او ته وته لا خانان وې دا سوک دی او خانجی سره ملمانه راغلی شپې خوره په قدر تیر کړه خو سار د خانجی په وینا چې هغه ما په کم بیزته باندې وښ کی دی کنه نو هغه صرف الله ته پته ده سی پوریا دا غو سی انسانیت نه دی انسان قدر پکار دے اور بیا د ملمنو سر سوک داسی خونه کئ بی بی جی ملمنو تم پکار دی کنا چې خپل صادر سره خپل غزی او زه خو بیا دا خان نو کرے ما چې سو کما غوی کئ ابس بنم کا ارسوی اینده د پاره بیا داسی حرکت اونه کی ټیک دی بی بی جی چې څنګه تاسو حکمی لاشا خو هغه ار چرته وی را پیدای کا خو د دې خبر نه می لالا خبر نشي ټیک دی بی بی جی څنګه تاسو حکم دی مونږ به یرا بچو کستا مور بی بی دا بڑا خان دراتلو فرمایش کرده ده نو دا تاثر دا بڑا خان لوز ده چه سنگ بڑا خان اوزگار شو نیغ بتاسو کردر دم ٹک شوا خان جی چه کلم تاسو مون کر رازی مون بستاسو انتظار کرده بلکل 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 وارزا وارزا ازا لکه چه مون خواد بڑخیل اندو نده السلام علیکم بڑا خان سلارا ته سلامونه کې سلو خو می غوړی دی خپل جرمنه ټول کړ ته ستا په دې منافق سینه کې ستا شو ته ما چلو جی پرې د خانې په دې نه الیکشن نه پاتې کیږي یره جی دې کې زما څه قصور دی سچ خان وای نو آپ څه کومه لکه خو درته زم سلوې ما ولې چې غریب شړای پتا کې دومره کل کم رالو تا ته څه پته ده کم کوي تا چاله دې کې ور کړی وی خوایا څه پته راغلی نرگس بی بی تاسو غواړی او دا کی ادا گلایا وای کلا شلا پاره هغه هما ته پته نشتا چې سره پاره لا غوښتي ها دایره ته وی د دې خبر نه لا خبر نشي ما ته وګوره تا
خپل نیغ لاړ شه کور ته. او نرګس بیبي ته ووایه چې بډا خان ویلې چې تا سوال جواب کړی نو زه به خامخا درځم. خو بس لږ کار مې دا کوم او بیا درځم. خفه کېږه مه، درځي ښه زه لاړ شم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. که بدم کو څه خوب ورکړی دی نه راځه. غټ خلک دي دي خو به اواز هم انګریزی کښې ورکړي. هلو څوک شته؟ نوم یې څوک؟ سیپوریو لکه سیپوریا سیپورا سیپورا ته چېرته ورک شوې یې؟ وشه بهر څوک دي؟ څوک راغلي دي؟ او بډا خان لگا گوڑے جس چیو کا کوڑی راوڑے گوڑے سے پوری سوک ہوا پٹاگی راگلے دے دا سویر کیا خاطر تا ورشا گی بکا پچے سپیشل پکا کامون لے روڑا ٹھیک دلی وقت تیری نہ صرف نرگس پر آتا کم خلق چی پزرونو کی اسی گی آغا ار وقت پا دماغو سوار گرزی زما با دیر دیر یادی دی یارا جی دا خود مانم آغا ما تاو سر لاش کرو ستا آغا رو آخو چی باوش کی راشی نو منگ داسی بدی شو لکه دا سپی چی پیشو بدی شی تا تا خود با دماغ آلو باسو چی کلا منگ سر باوش کی خبریو دا مکبم دیر زر راشی خود تبا سبا خامخا رازی سبا نا آقا آسه دا پاره جی سبا زما ضرور جلسه دا نرگس هر سدی منم یو خبر یاد ساته بود بڑا خان ترنه دا بوری چا دا زنده باد ناری ندی والی سوگره دی کابل نیشتنو تازه ضرور دا زنده باد دا پاره نراغوارم خدای ما که سبب یا نشو نه کی سنو نور سو نه وی یاره نرگس میډم خپه نشي ستا دی رول له خوبې زده کیږي چې راشه خو ها ستا په وینا به کوشش کوم چې بلا خان ورزان نور سي زه اوس زما ها ته لک صبر وکا سه پوریا و سه پوریا جی بی بی جی ورشا زما په پرس کې لپاپا پرته دا هغه روڑا ابا بندا جنا ګوره ګوره بڑا خاندا کاند کی لا لا نا دادا نه ز پمینا در کو په منډه لا چګل د بټخی له هندو سره ولا ز شباله ما ته هندو دی وې بغنا واړو بغنا واړو بس دی خاطر ته زما محل معلوم دی البته به رولې گی ز لګ ور زما ته خلک پته مې کلا میرا بانی هاي هاي خدای پاک دې تاسو راځي بدلی درکی کینم غریب هم به تر صدر کو نه جی نه دا خو زما منګه فرض دی اوس وګوره کر باغ جهان کې خو سوګ دیو بل پکار نشی راتلې دا خو دا جهان دی چې منګ دیو بل په دوک درد کې شریک شو هان جی السلام علیکم جواب رانکو وعلیکم السلام راضی راضی دل تمک سرکی نہیں راضی خان جی ما تا استا ویلیو کنا چی تا زمان غباجی دا او نظر خراب دی چی کم کار روان نشی نو آبا سبیگی سنگا بیا دا دا بڑا خان دا پارس دو برا گران خبر ندا خان جی کل روح پا بیا بیناشی خود اکران وی
چہدے پاپریشن ڈیر روپے لے گی ڈیر روپے لے گی تیری عورت میں دلے در تک میں بلاس پری کم ڈیر روپے نہیں سن رہے میرے تم کا رقم خود بڑا خان پارا معمولی خبر ہے بڑا خان دا تا سر لوس کی چیزا گلوغ دستر کو علاج بدا اللہ نے پاسو زکو مدا خیر ہے ایجا خجینیا بڑا خان جویا اللہ کو ردی رو مردر کی نیو بڑا خان جی جلسا دا او خانجی بیا ځان خمار کړ دا سه وی سه پوریا دی ویجی هغه سره دا فکر نشتا چې نو په جلسه کې د الیکشن اعلان کړي او دې مال کې لاسونه پسره لای سه پوریا دا هو سکیږي دا هو ټول کار خراب شو او هغه بڑا خانم دو سه پوری رانغه ما ته ګور دا ګورې مالدار خلک دي بیسکټان چې سره په خپل وروړي په خپل ته نه غواړي ګورې نه غواړم اسیا وای څه شو دا بچی لیندونه ښکاري تراشه لگا آواز ورکا شیپوریا او شیپوریا زما په خیال بڑا خان ناغه الا ور شا بلا شا او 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 نازی نازی پپو بیت مانو رازی نازی نازی دا بایی میرا بایی آجا دی کرا آجا کیل کسی میدان نده چی دسی جوخ کی ناسی نیو بودنی کرا بڑا خان سر راغلے بڑا خان سر خخم تے سو پتہ وا وہی خدا بڑا خان چراغ لے بولی بی بی خیر شاہ دا غرور میں نن جلسہ دا آغا بیا شراب سکلی دی او چ بڑا خان جوان دے وی تار سے پکر مکاو بی بی جی ایسی دیر جلسو کی بدل سپیچنگ کری دی ولی ہا خجنا دا جرنل زیولک دا وقت کرے سیاست دانیم دیر تیٹ جیلو میں خولی دی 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 سپیکر مکاو راجا خطینا راجی جی بخیر علی بڑا خان بخیر علی رضی کنی میرا بڑی یارا ما تا پتا ہوا چی تاسو با زما جلسی لگن ضرور رہ سی یارا خان اگر تانی دی ہوئی دی چی سارے آنان انگریزی کانتوس بھی بھائیو زیکن پا باتی نرائی ونن بیرا سر تاسو مسکی نا نا نن بڑا خان پا خپل نشکی دا سرستار جلسی مکام تزی او نو بیا خو نرگس خور لارشا و زما دی ملمانولا پا خپل لا فخستا چه تیارکا تیک تلالا سیپورا و سیپورا چی خان جی تلارشا او دا جلسی پروگرام تیک کا مون درزو خجی دیر خدا خان جی خواه کن بڑا خان اس بسکو گور خان جی که الیکشن گردن غواری نبیا با دا علاقی خلق زن سر به اعتماد کیا خواه او کنا رما خوالا که دا کوپڑای کار کن یار خان جی دا غم مکاوا بس تا زن سر خیلی رو پیر آوالا باقی من دواریو کنا دا پیسو از غم مکاوا تو سمر پیسی دی پکاری زه بهتر کوم خو ګوره چې الیکشن به یې نه لو خوا وخان جي ته غم مه کوه ته صرف پیسې راله باقي کار زما دی ته ګوره چې بډا خان کوي څه د انتظار ګړی ختمې شو وروڼو د چا چې انتظار و هغه راغې زونګه ګران او دور محترم اکبر خان ته خو غلی ده روډۍ بندې کړه د ده ورم که ستا ورم زما خو یا ډېر وار خطا دی ما بالکل مازغو مې کار پرېښی دی چې څه وکړم ما ته وګوره ته په کلار ودرېږې او دوه خبرې وکړه هغې نه پسته کښېنه او مه ودروه بیا ته زما کار ګوره مړه ودرېږه ملګرو ما د خپل سیټ دپاره د خپل ملګري انتخاب وکړو د نن نه بعد هغه ستاسو امیدوار وي او تاسو والا ښه په شوق باندې به اوټ ورکوئ نو راځي بډا خان Please, please.
دی وریژی دی و گورا خودی غر که پس غم دی وارو کنو زماگرانو او مشرانو او کشرانو رونو دا بستاسو پزلونو که زما دا پارا زما عزت وی چه تاسو دوم را پا مینه بانده ز قبول کما او دی سیت دا پارا زما انتخابو زما دوست اکبر خان دی سیت تا ادرو لیما او انشاءاللہ جی تاسو مالا ووٹ را کئی نوزا بچر ان تاسو مایوسا نکم بادر خان زندہ آباد بادر خان زندہ آباد بادر خان زندہ آباد گرانو مشرانو مالا دا نورو سیاستدانانو پشان دا دروغ وادی خو نرازی خدا در سرا دا زنن اللہ اسکو ما چی انشاءاللہ دا الیکشن ماو گٹرو نو انشاءاللہ چی تاسو دا بستاسو طول کارو نکو ما او ستاسو دا طول پسلونو کی با زان لخپل زی جوڑو بادر خان زندہ آباد اصل کی جی زما خو صدا سے نیت نو او نبی صدا سے تیارے کھڑے ہو بس دا خدا اچانک خبر او خان ویلی بس میں زو بدرے گا خیر دے نو خدا نے جی ما دا خپل مال حال نا دا غریبانان دا زکات دا پارا لگی ڈیری پیسی روڑی دی ما تو گورا دا پیسو نبا لگی پیسی پیلی کی دا شکیلہ خورا کہنا دا رنگا چی دا غیر علاج دا پا نور بایدی کلی پا خلقو باندیو بیش او ہاں دے کے سمارا داڑا ہونے کیوں کرے مخوری کوک دے دالا سو خپی ودیم کل کیشی بشرانو کشرانو ما فل سیکٹری لا حکم ورکو زکات پیسے و پتا سوال تقسیم کی اس مارا با اجازت را کئی ززوار زما آغا چینل والا را گری دی کراچین ام را گری سو خلق او اخبار لو عالم را گری دی لاغی دا بورزما سے انٹرویو دا او ہر اشتیا دیراتون کی جمیلا پا تچرگانو پا چوک کی دیرا غٹا جلسا دا نو سرو دم مرگرو تاستول برازی او آل تو بیا گپ لگو صحیح دا کلا جدا لالما ارکتی پا دی ملمانو تجھے چیو میں اوستا خواہ ٹھیک شایی ٹھیک خان رازا رازا ہاں رازا سلام علیکم وعلیکم سلام سلام علیکم اے اے ڈاکٹر صاحب زما د بدی سترګې به ټیک شي که نه؟ امید باندې دنیا قایمه ده، انشاءالله ستا د خور سترګې به زر ټیک شي او په خپلو سترګو باندې به دا دنیا ویني. چانسز یې ډېر زیات دي، خو چې څومره زر کېدی شي که نه د پیسو په مبسو کې اپریشن لپاره. ښه صحیح ده ډاکټر صاحب، ستاسو ډېره مننه. دا خو ډیر غلطه وکړه چې دا الیکشن د سیټ د پاره د یو غیر سړي انتخاب یې وکړ. دا به زما ترته ډیره ګرانه پرېوځي، ډیره ګرانه. کشر خان دی بالکل غلطه فیصله کړې ده. په کار خدا وه چې د خپل سیټ په ځای دا ځل الیکشن د تاسو ته ولې. همدا خو زه جاړم که نه، دا دا مال حال ټول وارث صرف او صرف زوم زو او د دې سیټ حقدار زوم. فهم خان بڑا خان تاسو سره دا لوس کړو چې د ګلروغ د سترګو علاج به د خدای نه پس خان بڑا خان کوي او نن هغه ورځ راغله لکه خټینیا جی شوانه دانه دی پکی نی کړی نو پیسې ترور له پورا ورکا پورا دی جی. خان جی اللہ خود په هر میدان کې کامیاب کا، اللہ دی ګل گلزار لرا. دا چې خبرو خلق امین وای منافقه ترور بی بی دا بڑا خان کامیابی خدا دا چې د ګلروغ د سترګو بینایي واپس راشي. ترور بیبي دا خو د بډا خان د پاره معمولي خبره ده. ته وا کوه چې په الیکشن کې پاس شي که نه، نو بیا به تاسو نه غټ غټ کارونه کوي.
دا زما پوخ یقین دی او مال خپل زړه دا تسلی راکئ چې زموږ بډا خان با په هر میدان کې زنده باد وي او د بډا خان پاس کېدل به زموږ دپاره اختر وي اختر خو کاش چې دا اختر زه په خپلو رڼو سترګو ووینم انشاءالله دا زما پوخ یقین دی چې دا ځل به د بډا خان د کامیابۍ د اختر ته په خپلو سترګو وینې آمین الله یې زموږ ټولو ارمانونه پوره کړي خاله مور بیبي اوس به مونږ لاړ شو خانجي زو کنه هغه د زکات هغه چرمین سره به ملاویږو زکات درته یاد دی الور دوه غریبانان درته نه دي یاد زکات خوره را ته مخکې شه لاړ وځي د الله په امان راځه لکه په مخافه شي ګوره نرګس هغه وخت زه په نشه کې وم زما مزوړو کارونه کوم اوس پې زه م خفه یم خو تاسو بې غمه شئ د دې خبرې به زه حل وباسم داغه مخالفت کولو سره به زمون پوزیشن نورم ډون شي ما لا تاره دومره اختیار نه درکړې چې د پردي سړي وکالت ما ته کې ابیل خبره د خوري چې ستا هر خواهش ته سر جوړم زه لاړه شه او خپل کتابونو سره کار ساته شابه ده جی د دې خبرې سره حل پکار دی او د دې حل دا دی چې موږ دوباره د الیکشن اعلان وکړو بیا ورشه سی پورا او په کلی کې د بلې جلسې اعلان وکړه ډېره ښه ده حاجي وړانده ما نیکه دا ښه ده چې ټول وخت پاتې را نغي خو دا وعده دې ورسره پوره کړه ختینیا ختینیا ورو خو زما د ټول ژوند رڼا ده هغې د سترګو د رڼا لپاره خو به زه د خپل ژوند نه خرڅ کړم پیسې په کې لاسه ته وي نیکا که موټ دې ښې که نه بس تش سلام قبول کا په چاسې دنه نه غواړم شکې د شوګر میلي صاحب دې را نیولی که نیکه ته پردې نه پوهېږي مړه بس وعلیکم وعلیکم او موږ بیم نم بالکل ٹھیک دی ښه او پاتې شو پچاسی نو پچاسی سکے او پچاسی ورن سبا د سوار بل راځي د پنځو سر نوٹ خبره کوم مړه رګه خټی دا ورکه زما کاته کې 25 ورکه ورکه دا وعده نیک یقین مې نه راځي چې دا 500 ته مال راکې چرته چټا خو دې نه راوالی کله خپل شب خو دا وګورې چې دی بي دي پکې دا سزي کار را لوي ګورې تر مې میټر مې ارتخي دي ګورې خو بل لوډ میټر کو جيب کې واچ او غلې شه یار نه کا یو خوستا تر ما میټر هر وخت 104 ته خاتلې انا کدا خبرې پریک ده زمون نه کو جوړو تا ودار دي او په هر ځای کې دا چغي وها چې بډا خان زنده باد بډا خان زنده باد روزانه بدرته درس یو لوټ مې دی خانه کنو دا خبر ادا بیا زما چې ټول خپل مال خبر کما یو زمونږه ملم چې د لوټونو در کی کنه نو چا خپلار باندې نه غوړونه غټي او نه کا کور یو خبر ادا تا کوم ها کما خبر وای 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 نن می موټ خړې وای نه کا چې کله دی وټونو بټل کنه نو موږ په ډور نه لا با ول شنه دي کاټونه جوړې او د ګرم بنینو نو جرابو غم بمرا لکه ورې ډېر یقیني ده موږ پردو خیراتونو پسې نشو ګرځېدی ورې دا زما ضمیر نه مني ښه ستا شناختي کارډ نشته نه کنه راته کېنه کا ستا شناختي کارډ نشته خو بیا دې ووټ هم نشته کنه په سویس داسې واغستو دا دې نه جیب کې لکه بره وره مړه که اوږې نشته دې هر ځای ته ځي زنده آباد مرد آباد نری خوارې چې کنه نه نه والیا والا خپه نشه خپه نشه ښه بس صرف ناری وهه بڑا خان زنده آباد بڑا خان زنده آباد وایه ته بڑا خان زنده آباد بری پټ شری بڑا خان زنده آباد بڑا خان زنده آباد بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو کشرانو مشرانو تاسو بسوي چې خان ابل ورځ جلسه کړی و او نن بیا مول دراتلو تکلیف راغلو هغه وجه څه ده هغه وجه دا ده چې هغه بل ورځ په جلسه کې ما نه غټه غلطي وشوه چې د خپل وراره په ځای ما د بډا خان انتخاب وکړو خانجي ستاسو خبرې مطلب څه دی چې موږ څه وکړو
لك غلي كينا مرة لك سر أخرى وما خبر اللي راجو كنا ده خبر مقصد ده دي چیزی یو خاندانی شخصیت ہے او بڑا خان یو خوار پڑک دی نو زمونگ دا خبر مقصد دا دی چیز خپل تاسو قیمتی اوٹ ما لرا کئی دا بڑا خان پزی او ما کامیاب کئی دا سوچ با خان جی تاسو مخ کی کڑیو کنا چی اس پیخ پیمانے یارا ما پی غوارا ما آغا وقت زپ نشکیو ما آسی خان جی چی سنگ تی تقسی بدی ورا رمی یو لیڈر چې پناشو تماشو کې ډوبي اپا د کوم څه خدمت کی بڑا خان کار سنگ دے خو زموږ امیدوار دے موږ مغل اوټ ورکو راځي الکه ما پسی دا څنګه نن او سلینا کار وکړه دا وخت چې کړو نی الله بخیر کی کاکا جی یره بی بی جی پدې کې زما څه ګناه ټول ګناه ستاسو ضرور ده او بیا دغه میدان ته خو تاسو زرا غوښته وم یعنی زما دومره حیثیت چرته دی زه خو په خپله غریب سړی یم که زما ورور د خپلې ژبې نه وروسته شو نو هېڅ نو نیاورانه نه شوه زه به خپل ټول ارمانونه ستا د کامیابۍ نه قربان کړم نرغش بی بی هغه خو ټیک ده خو په الیکشن ډېرې خرچې کېږي د بډا خان خو تا ته پته شته او دا بڑا خان دا جیب تا دا پتا نیشتا دی خودی غر کا آسی گره بی بی جی زمار دی بی وزن سیکٹری پا خبر ہے که دیر زیاد وزن دی خوا دسا ماشو من نیم پا عرص پوییم او دا واخلا او باقی با اللہ خیر کی یره جی ستاسو دا احسان با طول عمر امیر نکو دیکی دا احسان سه خبره دا زما پورا یقین دی چی دا میدان با تکردی کم با آغا وقتی چی یو گرم بنگ را پکی واچو ها وای ورارا کاکا جی پده مخه پکیگا چی پیسی دی ولی چی پا جنگ که خمڑی کیگی کنه زی صرف یو پیرا کامیاب شا الیکشن اوگا تا بیا خود تا تا زما دا کرپشن پتا دا کنه پا پیسو کی بجو دوب کم پا پیسو کی اکبر حال لخده پاک دا غر عمرو سلور کردی دا سی پوریا چی خان جی ویم چی هر صور دولت لگی کنه او دی لگی خوچی وره زما و راره پاش شی اوه دا سوکا دې کلی دا ټول ټنه په پیسو باندې واخلا حاجی دې بندوبست ما مخ کنه کړی دې چې وخ راشي پته به تاسو لګي حاجی کاکا جی دا سره تخکاری چې سه فرستا ډېر وفادار سره دې ولی بنوي اخر نو کړ دې چا دې زمون غټه دې سه پوری غټه ده ڈیرا میرا بھائی ڈاکٹر صاحب ڈیرا میرا بھائی
چې څوک دې بد وي په بدو دې واوړي. ما له خو دې داسې لوټ را کړی دی په لګولو مې مزه نه کېږي. خو ځه که زما په دعا کېږي که نه ته دې په دې دنیا هم پاس کا او په هغه دنیا هم پاس شي. خیر پیرا الله دا څوک دی وایه که نه کومو موضوع کې یاره نیکه د خپلو لوګو په چپو کې یو د خپل سکون او قرار لټون پکې کوم خو نه میلاویږي. وړه چې یو پیرا الیکشن نو شو کنه نو بیا ټولې مزې مزې دي. بلکل هم راته دا خبره کړې وه تم ورته دعا کوه او زه به م ورته دعا کوم چې الله یې پاس کړي. یاره که دا ته د چا خبره کې د بډا خان خبره کومه که نه ډېر ښه انسان دی والله. بډاګي نوم زما په وړاندې وانخلې الله ته خو په داسې لمبه شوې ستا یې کم خر د لارې وړی دی ولې زما په خبرو ماشاءالله لګېدلې دلته. ولکه ته بډاګي نوم زمونږ د نیک په مخکې وانلې کنې د لاس به مې خراب شي. زه مړه تبه شي او ستا نیک به شي زه به همدغسې د بډا خان د زنده آباد نارې وهم. بډا خان زنده آباد بډا خان زنده آباد. تو خو د سړي بچی نه یې مړه. تا د سترګو رڼا مې ولیده نو اوس که دا ټوله دنیا م بیلم که نه پروا مې نشته. د کلکو او مضبوطو ارادو انسان هېڅکله هم ماتې نه خوري خان جي. هغه همېشه کامیابي. الله دې وکړي چې ستاسو خلکو د دواګانې را پورې بختورې شي یا به مې الله کامیاب کړي. خان جي هغه ورځ لرې نه ده چې دا ټول خلک به تاسو ته ستاسو د کامیابۍ سیرې په غاړه کې اچوي. په خوله دې امین شه. یو خبره مې واوره د نن نه پس به ته ما ته د خانجي نه وې. هغه ولې خانجي؟ یا وای خانجي خخا چې ته بې خفه کېږې بیا به درته خانجي نه ویم. ولې ولې ستا نه به زه هېڅ چېرې هم خفه نه شم. که دا نور خلک ما ته خانجي وایي نو زما په هغې څه حق دی. ته به راته خانجي نه وې ولې چې زما ټول وجود ستا د مینې غلام. د شپړې دپاره د خپل رور محالفت وکړو.
یو خبره مې په کلو غوږونو واوره چې نن نه بعد به د خپل کور نه قدم بهر نه اخلي. ډېر ښه کاکا جی، ډېر ښه. چا رښتیا ویلي دي، بهر د دشمن نه مه یارېږه، خو د کور د دشمن نه ځان ساته. خو زه پوه نه شوم وراره. دا تپوس دی کاکا جی، د دې خپلې نیا سپین خور نوکا، تا څومره په ګرانه ګټلې دولت، ستا خور زمونږ خلاف څومره په اسانه په بډاګي الوزي. څه څه؟ دا زما دولت په بډاګي غچ کوي؟ دې کې شک نشته کاکا جی، ستا ګټلې دولت هغه ورځ په خپل لاس بډاګي. ولې شادنانا چې بله خبره ونه کړي، یعنې په زړه باندې مې څه چل کېږي. اوې ته دلته څه ته ولاړې؟ دوره کشه نه. نن د پانسۍ دا مرګ ګورم چې دا لا څنګه وي. والله کې رانه ځانه په اسانه ځان مړ کړه. لکه پته کې ټیک کې زما په خیال څه خاص راز دی، ډارتي نه اوس ځان سره تختومه. کېدی شي دې پسې راکوشي او د مرګ نه بچ شي. زما په خیر ته خو ټول داسې نه پوهېږي. ما پر خیل نه سړی ما پسې راځي، ګیرد نه کړم تخت تختې وباسه. هسې نیږه یو تپوس مې ګولو، هغه نرګس بیبی مې به هم ډېره بې وفا او خاته ګورې. الیکشن په سر راړو او مونږ سره په جیب کې سره کاجرم نشته. نه نه، دا خبره به نه کې ختي، بې وفا نه ده هغه، غریبه و پسې مسله کې رنختي. السلام علیکم خانانو. والے والے کو جتلو رسی دی دا پری غړ کی دا پتہ کیسے لا چولے یار پلار رات نہ مے بونے خدی را کو وی خلنگ متے مس کی نہ مرنا پس عمر ثواب کینی کنا رشتے ویل جنتی بیا کو ٹھیک دا بل یو ګیلاس هم ولا خیراتي د خلکو نه راپټ کا او بس په خلکو بس کوا. یاره نیکه ما د لره وړو ستا انتخابي نشان هم دا دی، اوس یې که الی او که نه الی ما درته پرېښ ولاړم. سلام علیکم. ولکه دا عجیبه پوهلري دی، لکه دا پته کې مونږ ته پرېښو، دا بیچاره راپټ کړی مونږ په لانجه وانړی. دی وګوره بخو به چوش کو کنه.
انا باس دي زي كده لا ده شوف وقع كاجي تاسي خفقي بتكي خسلوه خبره خنا ده زبوز بازار تاسي پورے واسطم او ده يو پزي وتا لس بتكي رو وورا رتا تا سپتا ده تاسي ام بتكي ونو لا يو خاص بتكي اجي بخبره ده كاجي بتكو کی ملا خاص بتكي اشتا عدنان خان آغا بتكي خانجی ته خپل خاندان نام کرالو زب شکلم کمرې ته لاړم نو خانجی هم دغه پتکی سره لګیو پتنه چې پدې پتکی کیسو و وراره تا ته سپته ده په دغه پتکی کې خو زما ټوله خانی پرته وه و کاکا جی خدای دې بیخ وباسي لږ د صبر نه کار واله بله ورځ الیکشن دی موږ تر اوسه پورې یو کمپین هم نه دی کړی چې یو پیره الیکشن وګټو که نه نو داسې ډېر د خانۍ پتکی بدله والم خان جی د عدنان خان خبره بالکل ټیک ده اوس هم ته کمپین په کار دی چې څه بوسو هغه هواسې موسو اوس بوټونه څنګه پیدا کوو و کاکا جی ادنا به خیر دي ته راځه ترور بیبي زه خو دلته دې لپاره راغلم چې هغه هوښیاران وایي د تورسرو د سپینسرو دواګانې قبلېږي نو ما چې دوا راته ووایي چې خدای مې کامیابه کړي کوم خلک چې د غریبانو خیال ساتي هغه هر وخت یې په دوا کې یادېږي او لکه ته به نن نه پس دې پالش نه ځي ښه هغه ولې خانجي ولې چې ما تا سره لوس کړی و چې یو ورځ به راشي چې ته به کار له نه ځې ته به سبق له ځې سبق له او هغه ورځ نن راغه چې ته به سبق وې سکول ته به ځې هغه خو ټیک ده خو زمونږ غریبي ده ته به هم بیا ډیلاګ وی کړه نه ته ته د مزدورۍ ساجه او که چېرته د مزدورۍ وخت رالو نو موږ د څه د پاره یو موږ به مزدوري کوو که نه دی به صرف سبق وي او الله یې تاسو سره خوږي چې تاسو موږ سره ښه کوئ ترور بیبي دا یوه کاپۍ به ځان سره کېږي دا یو بنډل به د کلي په غریبانانو وویشي بچی په کار خو مونله دي چې دې وخت کې موږ تاسو سره لاس امداد وکړو خو موږ د دوانه بغیر تاسو هیڅ څه نشو درکولی مور بیبي د ټول نه لوی دوله د مور دوا ده واه واه د ښو خلکو ښې خبرې ګرانو مشرانو او کشرانو او خوږو کلیوالو په خیر راغلی زه دا منم چې تاسو به مانه خفه یې وګورئ ما ته ډېر زیات ګران یې چې په تاسو څه تکلیف وي که نه نو والله زړه مې سره خوږیږي وګورئ ما دا غلطي کړې ده چې ما الیکشن کې د بډا خان انتخاب کړی دی وګو دوستانو چې کله به زما وراره کامیاب شو که نه نو اول به زه د ترانسپورټ نظام ټیک کوم هغه ځکه چې د بازار نه کلي ته په تلو راتلو کې ډېر تکلیف وي اوس به زه خپل وراره عدنان خان ته خواست وکړم چې هغه راپاسي او تاسو د خپلو خیالاتو اظهار وکړي عدنان خان زنده آباد عدنان خان زنده آباد عدنان خان زنده آباد ډیره مهرباني الله تعالی خوشحاله او آباده لره زما خوږو کشرانو مشرانو او د کلي ښکلي خلکو څنګه چې زما تره تاسو ته تا د کلي باره کې چې کمی خبرې وکړي کمی مسالې وویلې نو دا ظاهره خبره ده چې زمونږ په دې کلي کې ډېرې مسالې دي لکه د ټرانسپورټ د لوډ شیټینګ د اسپتال او ځای په ځای کندې کپرې کوم چې سړکونه وران ویجاړ دي مشرانو پاتې شو پټاګې هغه خپلو برتو له شیمپو نه شي اغستې نو تاسو له به لوډ شیټینګ او ټرانسفارمر مسله به سر حل کړي نو امید لرم چې تاسو به ما له خامخا ووټ راکوئ او بله دا چې تاسو به ما سره دې کلي ته به ځئ او هر یو کور ته به ورځو او خپل ووټ به غواړو او زه خو یم چې راپاسئ چې ځو زما د کلي خوږو او درنو مشرانو او کشرانو تاسو مانه دې خبرې لپاره راغوښتي چې زما دا هېڅ نیت خو نه او نه مې څه داسې طبیعت وي زه به دې سیټ ته ودرېږم او زه به الیکشن ته ودرېږم خو بس الله راوستې ده الله رضا ده اوس د خدای مرضي ده بس خو انشاءالله چې تاسو د خپل زړه نه ماله ووټونه راکړه او زه هم دې سیټ ته ورسولم نو انشاءالله چې الله به بهتره کړي که څنګه
بڑا خان مونږ تاسو سره لوس کړی دی ساده کامیابی لپاره مونږ هری قربانی ته تیار یو. مهرباني مهرباني چې تاسو ټول ما سره د خیر دومره په کلک او دومره په مینه ولاړ یو. ان شاء الله چې دا سیټ به زه ګټم او زما انتخابي نه خا چې کومه ده هغه پتکی دی. انتخابی او ان شاء الله کامیاب شو بیا تاسو دی کارون تو گوری سنگ ہے دلکو او دا سیٹ ما اوگا چلو نو دا میٹرو نو دا خود اللہ انشاءاللہ پشپگو میاشتو یہ کلیر کو ما خطا پور تا بر آرس تا کارخانو تا دیو کب اجی کیم تا زی بس منڈی وحی را وحی بس پخپلا پی اونو خیدی موٹر سیکلی ما ندی آتا خان آگی خپل بسون دی آوے پیچھا دی آو تا سو پایاوائی نو انشاءاللہ چیز با دار سو کو ما اور رشتیا ہاں دا آگی نپس با دی کشمیر تم لان دیو زما ما مودی له دې لګره خډیر بیزا تکړه را دې لګلې ده د بدل بم تعالی ما ان شاء الله او دې بدل زنی غوم بس دوا کوي چې زدا سیټو کټم خو بڑا خان د دې ترخم نه مسله بم را تخر کې نه پاسپورت ته نشناختی کارډ چې بس په ټیکټ زور ازو مالا دا سګران راشتا دا وګوره په بارډر ته واسي ورته ورته د بڑا خان مل مېما پری دی بده په ټیکټ درازه کې دې ټیکټ هم نه وانی بڑا ها خدرونو ستاسو دراتک ډیر ډیر مننه وہ زبان پہ دی کلی میں چکر لگو کمپین بہو کو چ سو خلق نہیں خبر چ غیب خبر چھ ٹھیک نہ کلا راضی راضی جی پجا ملا چھ لا پاس آلے راضی بڑا خان زندہ باد بڑا خان زندہ باد پتکه ته دوم دا مغه پتکه دي هم دا هغه پوډر دي چې مانه دا پتکه تختولیو ها دا یې لګرا ویلی سي خبردارا یو قدم هم روان خلی ګره نه خداش تاسو غل دي نه داش تاسو پتکه دي ها قاسم سے جنگ جگړې ته خړی کړی نو بیا دا گزاو دا مې ځان خان جی دا د دې خبرو وخت نه دی او نه د جنگ جګړو وخت دی دا زه چې موږ خپل کمپاین وکړو خان جی بالکل صحیح وایي عدنان خان زنده باد اکبر خان زنده باد عدنان خان زنده باد عدنان خان زنده باد عدنان خان زنده باد عدنان خان زنده باد یا پروردگارا تو خالق او مالک یې یا الله ته په پټو زړونو قادر یې یا پروردگارا په دې وخت کې زما د طرفه د بڑا خان سره هیڅ وصول نه کیږي یا الله ته بڑا خان په خپلو قدرتونو پاس چاته پاتې مه راولې آمین سم آمین یا الله پاکا ته خود سبا ستوري حالا راهکار کې چې دا بڑا خان دا کامیابې رڼا پکی وي یا الله ته خو هلا سحر کې چې دا سحر په ونو کې ناستې مرغې دا بڑا خان دا کامیابې چغې وخی آمین سوم آمین بس کلورې نا وخته شو هر چې روټې وخورو نا مورې روټې به تر هغې نه خورم تر څو پورې مې چې دا بڑا خان دا کامیابې زیرې نه یې اورېدلې الله دې مداسې وکړي آمین کشمیر کا مسالہ راک مسئلہ دے مانا حل کرنے والا جوان مانا دے سر تا خودیوں گو رہا تخبلا مسئلہ نشی حل کولے او دا کشمیر مسئلہ با حل کے او بوتنا دا بملا دا چانی شانی مانا چھ سنگتی آغا سے دیا گا بوتنم دے او بچے ما ته دې هغه وال یاد دي ښه هغه لتی و دکان دې مال را کړي والله کې رانه وګټیا لکه څنګه چللې ته خبرېږې را خبرېږې که نه پوزیشن څنګه روان دی خان جی تا
سو فیصد ٹھیک روان دی تاسو اس فکر مکوئی ہاں جی پوزیشن ہم ڈیر خر روان دی تاسو ہمت ملے بیا دلتا سلا ولاڑی ورشے او خلق اعتماد کی والے لگ وقت لری بری وی وګوره بیا دلتا مرا دی اول راشی چې زما د ورانه د گټی زیر روانه ٹھیک ہاں جی هلا شابه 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 خلاص چا سره وانه چوي پورا دنیا میرا ہنڈا کڑے دا اوے ٹول دا بڑا خانہ ری وخی او تو ہم کوا مڑا ان بڑا خان بے گٹی ہاں آو یرا انشاءاللہ ضرور بگڑو کو مالک نا وقت دے دا اوٹ پھل کوما او تو زمن نتا لے وخا ورشا بڑا خان دا پار وخا بل پارو نا ورشا ورشا مڑا تے میرا نہ لگا ٹھیک ہاں آو موٹ خراب نکی پلا ٹولا مل میرا وستے نا نہ جاغا پلار اندر نشی گاٹلی اس تو خویا تو اگورا دا اخپلی عملی پسی جلگ ورشا اسی ناغا پنزوس پنزوس روپے خرسی کی پل سیٹ تاو اونیڈی نا نیکا غویل می دا سوری پل لان دی غسم ور کرے پورا حلپ می دا غستے دی او کبیا دی ملکی شکی کنا السلام علیکم مطلب دا جی مونگ پوزیشن والے گٹلا ہاں جی بڑا خانو گٹلا خوب خوزو کے شکست را کر دانسے میں سے بھوریا دانسے میں دانسے نہیں کی دے دابا بڑا خان تا دیرہ کھانا پروزی موری باجی کلا موری باجی کل سشوی راشو کنا موری دیرہ میدر باندی دیرہ دیا موری بڑا خانو گٹلا یالا تا دیرہ دیر شکور دے چیزا من بڑا خانو گٹلا لوری مبارک دیشا تا دیرہ مبارک شا موری منظوری بدلو کبا شکریہ نانا تو بڑاکی دا لاسا و عزت او دولت دوارا لارل اس حیرانیم ایکلی خلق و سر بستر کسنگا لگو کاکا جی
دا ټول کله زمون پجه تا د بادشاہ سم پخته تخته په خدای کی د بډاګي نومو نشان د نام راځه تا ټیک ویل ادنانا اوس بډاګي له پنځم منټه هم نی ور کول پکار څومره چې زر کې دی شي ختمه کا ته غم مکا کاکا جی شن خوشالی بورلا توفیر ورن کم خیالو بڑا گیا چی الیکشن بہو گٹھی او پدی کلی کی با مزی او چرچی بکی ایک چرنا ایک چرمنا شکریہ اوستا دا جیداد وارغ صرف و صرف زیم اوستا با جندون ستا میراس ما تا نش ملاوی دی او نن نن زک ستا پا مرگ باندی مجبورا شون مجبورا درسو پوری چه بڑا خان جوانده ای اکبر خان سوکیه وی ختم نشی ازارو ده